kandahar mili radio television de dronao kadarmun lidom ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh min shamba de uzur de sabatani umar skal da mezanya tale de mecht u ishtam aw da rawand 2019 miladi kal de october de mecht no na samane tala wa samsta spam ragar zu de mahal khabar no takba pel ki de chu muhim khabar no sartike د کندهار د اقتصادي پراختیا او صادراتو لوړول لپاره اوش پروژې ډیزاین شوی دی په کندهار ملي راډیو تلویزیون کې د شهید جنرال عبدالرزاق او شهید محمد سلیم رحیم فاتحه واخیستل شوه او د عامې روغتیا ریاست 15 بې کیفیته درمل ونیول سم بشپړ خبرونه ویان رالی صدیقی بسم الله الرحمن الرحیم د کندهار د اقتصادي پراختیا او صادراتو لوړولو لپاره اوش پروژې ډیزاین شوي دي د شنبه په ورځ د افغانستان د هوایي ډګرونو د اقتصاد پراختیا کمیسیون د دارالانشا رئیس نصرالله صاحبزاده ورسره پلاوي په ولایت مقام کې د کندهار والي حیات الله حیات سره وکتل د پلاوی مشر د خپل راتګ موخه د کندهار د اقتصادي پراختیا او صادراتو لوړولو لپاره د دولتي او خصوصي سکتور سره ډیزاین شوي اوویشت پروژې شریکول یاد کړل تر څو معلومه سي چې دغه پروژې څومره د کندهار د ضرورت مطابق دي نور حال د سید ستار محتابي په چمتو سوي راپور کې ښاغلی نصرالله صاحبزاده وویل یادې اوویشت پروژې د احمدشاه بابا هوایي ډګر اقتصادي زون زراعتي کمپلیکس او وچ بندر لپاره ځانګړي سیوی دي چې 2.3 میلیارد افغانۍ پانګونې ته اړتیا لري او د یادو پروژو لپاره به په کندهار او سپین بلدک ولسوالۍ کې 2500 جریبه ځمکه ضرورت ده چې مستقیم او غیر مستقیم به 6000 کسانو ته د کار زمینه هم برابرېږي د ښاغلي صاحبزاده په خبره د یادو پروژو په تطبیق سره به 1 میلیارد افغانۍ عواید لاسته راځي چې د عمر په تېرېدو سره به دغه عواید ډیریږي په اونۍ چې همکاري او رهبري ادارې به یې پروسه مخته وړي چې سړکونه یخې خونې 15 ستوریز هوټل د بستهبندۍ مرکز او نورې اسانتیاوې به پکښې شاملې وي او د یو څخه تر 5 کالو یې جوړېدل وخت نیسي کندهار والي حیات الله حیاته دوی راتګ ته هرکلی وویه او زیاته یې کړه چې په کندهار کې د پانګونې لپاره اراده موجوده ده او موږ به هڅه وکړو چې چارو ته یې سرعت ورکړو کندهار والي د پانګونې لپاره د دوو اسانتیاوو یادونه وکړه چې په لومړي قدم کې د ځمکو د انتقال موضوع د تیر له پرتله ډېره اسانه سوې ده او په یاده برخه کې بشپړه اسانتیا موجوده ده او دوهمه یادونه وکړه چې تیر کال په پرتله 300% د کندهار امنیت تامین سوی او پانګوالو ته بشپړه زمینه مساعده ده او په دغه برخه کې د هر رنګ همکاریو ډاډ وړاندې کړ د کوچانو عمومي رئیس استاد حبیب الرحمن د کندهار والي سره وکتل د شنبه په ورځ سهار د کوچانو عمومي رئیس استاد حبیب الرحمن او ورسره راغلي څو کسیز پلاوي په ولایت مقام کې د کندهار والي حیات الله حیات سره وکتل راغلي پلاوي کندهار ته د خپل سفر موخه دلته د جنوبي غرب حوزې په کچه د قوچي قوم د سرخیلانو مشرانو علماو او ځوانانو انسجام او همغږي حوزوي غونډه جوړه دل یاد کړل نور حال د ول محمد انوري په چمتو سوي راپور کې راغلي پلاوي د کندهار والي څخه ځانګړې مننه وکړه چې د تیر ژمي د سیلابونو پر مهال یې کوچان او د هغوی څاروي په وخت وژغورل او خوندي سیمو ته انتقال کړل او هغوی له درنې خسارې څخه وساتل همدارنګه د خپلو خبرو په دوام وویل چې د جمهور رئیس له لورې د ولایتي ادارې په همکارۍ تر دې مهاله 1,300,000 افغانۍ د سیلاب ځپلو کوچانو سره نغدي مرسته سوې ده کندهار والي حیات الله حیات راغلي پلاوي ته ښه راغلاست وایه او د کوچانو لپاره یې په بېلابېلو برخو کې د وروستیو وړاندیسو خدماتو یادونه وکړه ښاغلي حیات وویل ولایتي اداره د مرکزي ادارې د هدایت پر بنسټ د کوچي کشر د هر اړخیزې پیاوړتیا په موخه لازمي اسانتیاوې برابروي تر څو کوچان هم لازمو خدماتو لاسرسی ولري کندهار والي زیاته کړه ولایتي اداره د کوچان د روغتیا معرف مالداري د ودې مالچرونو د احیا او لاسي تړونکي د کوچان ورګډول ټولنیزه پیاوړتیا د جرګو او شوراګانو احیا او د اقتصادي پیاوړتیا په برخه کې ځان مکلف بولي تر څو د کوچان د ژوند د باثباته کېدو او شوال په موخه اجراءات ترسره او پر ژوند اغېزمن تمام سي کندهار والي د یادو غونډو جوړېدل د کوچي ټبر د انسجام لپاره ډېره مهمه وبلل او په دې برخه کې راغلي پلاوي ته د هر ډول همکاري ډاډ ورکړ
په کندهار ملي راډیو تلویزیون کې د شهید جنرال عبدالرزاق او شهید محمد سلیم رحیم فاتحه واخیستل سوه. د کندهار مخکنی امنیت قمندان جنرال عبدالرزاق او د کندهار ملي راډیو تلویزیون کامرمین محمد سلیم رحیم یو کال وړاندې په ولایت مقام کې دننه د یو برید پر مهال شهیدان سول. د شنبې په ورځ د کندهار ملي راډیو تلویزیون همکارانو د یادو شهیدانو د روح د خوښۍ په خاطر د قرآن کریم ختمونه او خیراتونه وکړل. نور حال د ویس آرین په چمتو سوي راپور کې. پوره یو کال درمخه د میزان د میاشتې شپږویشتمه نیټه وه چې کندهار له یوې خورا لویې غمیزې سره مخ سو. دا داسې غمیزه وه چې نه یوازې د کندهار ولس غمجن کړ، بلکې ټول هیواد او آن د نړۍ په کچه خلکو ته درد ورکړ. د مازدیګر او ماښام تر منځ وخت و. د کندهار ولایت مقام په دننه کې د ټکانو غږونه واورېدل سوه. دا ټکانو ځکه خلک ډېر وارخطا کړل چې د ورځې له پیله هلته مهمه غونډه شروع وه. د خلکو بیره او وارخطایي بې ځایه نه وه. په دې پیښه کې د کندهار امنیه قمندان جنرال عبدالرزاق او یو شمېر نور لوړ پوړي کسان په نښه سوي وه. برید د وخت د والي یوه ساتونکي ترسره کړی و. د پیښ په شهیدانو کې یو کس د کندهار ملي راډیو تلویزیون کیمرمین حاجي محمد سلیم رحیم هم شامل و. مرحوم رحیم په ولایت مقام کې د راپور لپاره د عکاسۍ دنده پر غاړه درلوده. مرحوم په 1950 کال کې د افغانستان په ملي راډیو تلویزیون کې دنده شروع کړې وه. هغه لومړی د تخنیکي کارمن په توګه دنده مخته وړل، خو وروسته د یوه ډېر تکړه کیمرمین په توګه وپېژندل سو. شهید محمد سلیم رحیم په خپله دنده کې ډېر کامیاب او مسلکي کس و. هغه څو ځلې د کندهار ولایت مقام او کندهار ملي راډیو تلویزیون له لورې د ښه کار کولو له امله ستایل سوی و. شهید سلیم نږدې 40 کاله دنده ترسره کړل. هغه خپلې دندې ته ژمن مامور و. تر ټولو کارمندانو وختي دندې ته حاضرېدی او ورسپارل سوی مسؤلیت به یې په پوره اخلاص سره سرته رسوی. شهید سلیم په هر ډول خطرناک حالاتونو کې هم خپله دنده په میړانه اجرا کړې. هغه د خپلې دندې د اجرا پر مهال دوه وارې ژوبل سوی و، خو وروستي ځل ژوبل کېدو هغه د تل لپاره د دې نړۍ څخه واخیست. شهید سلیم رحیم د ولایت مقام په پیښه کې په مرمیو ولګېد. د کورنۍ غړو او اولادونه یوازې په مرمیو غلبېل جسد ته اوښکې توی کړې. نن چې د شهید د شهادت یو کال پوره کېږي، همکارانو، خواخوږو او دوستانو یو ځل بیا غم تازه کړی. د قرآن کریم ختمونه او خیراتونه هم وکړل. نه یوازې د شهید محمد سلیم رحیم روح ته دعاګانې وکړې، بلکې د هیواد ټولو شهیدانو ته د دعا لاسونه لاپه کړل او د خدای جل جلاله څخه یې ورته د جنت غوښتنه وکړه. د کندهار تلویزیون د شهید سیبي کیمرمین محمد سلیم رحیم څخه شپږ اولادونه پاتې دي، درې زامن او درې لونې. د یادولو ده چې د شهید له کورنۍ سره نه یوازې د کندهار ملي راډیو تلویزیون لخوا وخت پر وخت مرسته او همکاري سوې، بلکې د خبریالانو یو شمېر نهادونه هم د نوموړي د شهادت په شپو ورځو کې کومک ورسره وکړ. د امروختیا ریاست 15 او 18 بې کیفیته درمل ونیول. دغه درمل چې انټي بیوټیک هم پکې شامل دي، د بې رجستره کمپنیو څخه په کچاکي ډول راوړل سوي دي چې د صحت لپاره مضر او تاواني دي. نور حال د نثار احمد احمدي په چمتو سوي راپور کې. د کندهار د امروختیا ریاست مسؤولین وایي دوی د ټولو هغو درملو چې کیفیت یې ټیټ او تر وخت تیر وي مخنیوی کوي او له منځه یې وړي. د امروختیا رئیس ډاکټر عبدالکریم پخلا وایي په وروستي کمپین کې 45 کلمه درمل چې څه باندې 3400 کارټونه کېږي د بېلابېلو ګودامونو څخه راټول او له منځه به یې یوسي. موږ 3450 کارټنه چې 45 کلمه دوا وه مجموعاً 15 تنه کېدله کندهار د بایپاس د ګودامونو څخه نیمر شي کمپین وکړي او دا دوام راوړل. تاسو چې د دې پرته ده بیا به دا د یو پیشنهادو بډایت په حضور کې له منځه ولاړس. دواو راوړل، د دواو ساتل، د دواو ویش، د دوا د کیفیت مسله یو لوی چالیج دی. نو موږ په دې اړه ډېر خاص تب تلاشونه کړي دي. بیا هم ژمن چې ټوله کندهاریان د ضرورت په وخت کې چې دی دوا ته ضرورت پیدا کړي د ښه کیفیت لرونکې دوا څخه دی استفاده وکړي. دا دوا چې موږ نن راوړل چې 45 کلمه وه
یو هم رجستر کمپنی نو پخلا زیاده بیچه یا درمول در اختیال پار موزیر او استعمال د انسان په وجود کې مقاومتي سیستم کمزوري کوي هغه باید د درملو مالکین تشتیدلی او حسب وکړي چې د درملو اتحادیه په مرسته پیدا او عدلي ارګانونو ته وسپاري اشخاص خو تر اوسه هیڅوک نه دی اسره دوی راځي موږ به قانون په چوکاټ کې دولتي اصول دي څارنوالي ده پولیس دي جنایي ده ګمرک دي موږ به خبرې ورسره وکړو نو تاسو ولیدل زه د سهار د 9 بجو تر راوست 4 بجې موږ دغه ځای سرالو ماته یو هم نه دی یاري سوی چې دا زما د واده مې وړ خو دا معلومدار معلومېږي چې دا قاچاق دی په غلا یې راوړي او بې کیفیت دی جیلي دوا ده دا یادونې وړ ده چې د عامو روغتیا ریاست تر دې وړاندې هم میاشتني روبوار او کلني کمپاینونه ترسره کړي او د ټولو هغو درملو مخنیوی یې کړی چې د صحت لپاره ضررمن او کمپنۍ یې د عامې روغتیا وزارت سره ثبت نه دي ځنګړو ځواکونو د هوایي عملیات پر مهال په میوند ولسوالۍ کې وسلوالو طالبانو ته درانه تلفات اړولې دي وسلوالو طالبانو د میوند ولسوالۍ د سره بغل په کانتینر بازار سیمه کې په یو مسجد او د ملکي کسانو په یو کور کې چاودېدونکي توکي ځای پر ځای کړي وه او ځنګړو ځواکونو د کشفي او فاتفي عملیاتو له مخې په یادو ځایونو کې وسلوال زیات شمېر سپکې او درنې وسلې او چاودېدونکي توکي هم پټ ساتلي وه تېره شپه افغان ځنګړو ځواکونو پر یاده سیمه هوایي عملیات کړي چې په پایله کې 3 تنه طالب وسلوال وژل شوي او همداراز ځنګړو ځواکونو د سیمې په مسجد او کور کې د وسلوالو طالبانو له لورې ځای پر ځای شوي مینونه هم کاش په او خونسا کړی دی چې ورسته د مسجد دروازه بیرته د خلکو پر مخ خلاصه کړه په عملیاتو کې د وسلوالو طالبانو سپکې او درنې وسلې چې په یاد مسجد او کور کې پټ ساتل کېدل هم کاش او ورسته یې له منځه وړي هلمندیانو د خپلواکۍ د اتل ستر پاسوال شهید عبدالرزاق خان لمړی تلین ولمانځه د هلمند ولایت مقام تالار کې د شهید ستر پاسوال جنرال عبدالرزاق د لمړی تلین په مناسبت یو پراخ غونډه جوړه سوې چې د دولتي مسؤلینو ترڅنګ ګڼ شمېر ځایي مشرانو سپین ږیرو او ځوانانو په کښې ګډون کړی و نور حال هلمند څخه د عبدالرحیم مطمئن په چمتو سوي راپور کې د خپلواکۍ ملي اتل او د افغانستان د ملي پوځ نه ماتېدونکی جنرال او د لوی کندهار نومیالی ځوان شهید ستر پاسوال عبدالرزاق خان ګاډۍ یا ټانګان چې څوک لري د هغه زموږ تشویش نه لرو انشاءالله زموږ تیار عسکر در یو ټانګ تکړه دی د هغه شانسه به تشویش نه کړو د خیره هر څوک چې بل پلان درولی وه د دې شانسه تشویش وکړو اوس یې تر اوسه هغه ټانګان په هغه ځای کې پاتې دي اوس چې هر ټانګ وړي بیا هر څلور وار اجازه اخلي چې څه اجازه ده چې موږ یې نیسو نو د هغه شانسه تشویش مه کوئ ټانګان دې ودرې ټانګان دلته ورسیانو بیخي ډېر ټانګان اوسېدلي د پنجاب ته ټانګان څه به نه بېرې پرستر پاسوال عبدالرزاق خان د ترهګرو لخوا نږدې 6 مرګونی بریدونه وسوه چې بالاخره وروستي برید کې شهید شو د خان عبدالرزاق خان شهادت نه یوازې د دولت لپاره لوی او ستره ضایه وه بلکې د ولسونو لپاره هم یو لوی ویر و ستر پاسوال عبدالرزاق خان د پاکستان پر دسیسو پوهېدی او له همدې امله د پاکستان استخباراتي ادارې په دې هڅه کې وه چې د هغه د مرګ دسیسه څنګه جوړه او پلې کړي راپورونه جوړېږي یو شی نشو کولی چې وطن و دښمن ته پرېږدي هېڅ په هېڅ قیامت نشو که زه راپورټ جوړې کړم وطن نشو پرېښود لکه هلمند لکه کندز لکه روزګان لکه فراه نشو کولی دم په وسه نه ده هغه وخت به بیا د ټول افغانستان په ملت په مخ کې ودرېږو چې دغه تهدیدونه دي تی پوهېږي ولایت و دا خلک هم پوهېږي زما په وسه یوه دیکه هم دغه پرت نه دي په وسه چار څوک هم په در کوي هغه دې په در چې د طالب و د تروریست و د عیسا و د بلادین د پټاوه نه بېرېږو د بل چا د راپور هم نه بېرېږو د افغانستان د نورو ولایاتو په څیر دلته هلمند کې هم د ستر پاسوال عبدالرزاق خان د شهادت لومړی تلین ولمانځل سو د هلمند سرپرست والي او مالي او اداري چارو مرستیال مجاهد الله سپاري د شهید عبدالرزاق خان د لومړي تلین پر مهال نوموړی د ملي یووالی سمبول د خپلواکۍ غوښتونکي د وطن او خلکو د دفاع رښتینی اتل وبلئ د وویل شهید جنرال عبدالرزاق د افغانستان په جنوب کې هغه زړور ویاړلی او غښتلی پوځي قدر و چې د دې خاورې ټول دښمنان ترې په تیښته وه جنرال عبدالرزاق خان د ترهګرۍ ضد یوه بېلګه وه پرمختللی افغانستان هیلمند او د واقعي سولې طرفدار و پر شهید جنرال عبدالرزاق افتخار پر ملي یووالي ویاړ دی ځکه نوموړی د افغانستان د بقا لپاره مبارزه او د اغزن سیم د غځولو کلک مخالفت یې درلود له شهید جنرال عبدالرزاق سره ما لنډ خو ډېر په زړه پورې کاري دوران درلود
هغه د ټولو امنیتي او دفاعي ځواکونو کلک ملاتړ او غوره مدافع و. غونډه کې د هلمند مدني ټولنې مشر اختر محمد بادیزی، بشیر احمد شاکر، قومي مشر حاجي احمد جان، عبدالنظیر بارک، عبدالغفار ساکزی، حمدالله ویاړ، روحاني او ګڼو نورو ویناوالو هم د شهید عبدالرازق پر ملي فکر او مبارزې خبرې وکړې او هغه یې د سولې او امن قرباني یاد کړ. په ښه خبره به دا وي د رئیس صاحب دوست کریم هغه خواخوږی بیا هغه څوک کې چې یو دوه رکاته نه پلوي کې او دعا یې ورته وکړي، په د لمانځه کې یاد کړي او ختم یې کړي، دعا یې ورته وکړي. دغه درته بهترینه لار ده او موږ د ده د روح د ارامولو دپاره سي، د ده روح ارام وسي او ده ته زموږ خیر ورسېږي. مینه درلوده د سرباز سره یې مینه درلوده او رازق یو مکتب و، یو علم و، نظامیان یې په هماغه رویه باندې استنبال دي. څوک چې د فکر ملګری وو هغه به پر هغه رویه باندې استنبال دي. چې د ستر جنرال عبدالرازق ستاینه کوم. پاک افغان و، غیرتمن افغان و، پاک نفس افغان و، او د دې ملت خواخوږی افغان و، یوازې نه د لوی کندهار. مگر د ده پلویان، د ده تګلاره او د ده فکر زموږ او ستاسو سره راسره دي. دا چې نن دلته په سلګونو ولسونه راټول شوي دي، دا هغه څوک دي چې د ده د فکر، د ده د لارې او د ده د هغه شهامت او هغه غیرت چې ده درلود، د هغوی پلویان. جنرال صاحب عبدالرازق خان د شهادت هغه صحنه چې زه مازدیګر په کور کې په چمنی کې ناست وم، ماشومان راباندې راټول وو، د بازار څخه تللی وم. کله چې مې نیټ خلاص کړي چې ومې کتله، دا خبره پکې تازه پورته شوې وه. تاسې باور وکړئ، ما تر اوسه پورې د خپل د کورنۍ پر غړو باندې هم داسې پورونه دي ژړلي، لیکن زما دا ژړا دومره بې اختیاره شولې چې ما د کورنۍ غړي هم نشو پوهکولی چې دا څوک شي څه ویني. ثابته کړل تاسو ولیدئ چې د پرکاش باندې کله ازغم تار غځېدی، تاسو ولیدئ چې هغه ټول رنګیان او پنجابیان په ځغاسته او په تېښته بریالي شول، ولاړل، او بعضې یې په میدان پر ډګر باندې په وینو کې لاتپاته وه. نو موږ ته د شهید جنرال عبدالرازق خان مرګ یو لوی ضایعه بولو. نو بیا هم د ده د قومندانۍ په وخت کې پاکستان لوبې شروع کړې، ده هم دغسې لکه داود خان چې لاس ورته وښوراوه ده غلی کړي. صدر احمد یې پر هغه مورې، صدر احمد یې پر هغه پلار یې چې ده لوی کړی دی او بل روز غلی دی. د دې سړي درې اهداف وه، درې عمده اهداف یې وه: د پنجاب پر ضد مقابله، د پنجاب پلیو پر ضد مقابله، او د وطني فاسدکارانو پر ضد مبارزه. دا هغه مبارزه وه چې د 15 میلیونه 30 میلیونه نفوسو په غړونو کې د ځای پیدا کوي، چې نن ورځ یې موږ ته ستلین منځو. پوره یو کال د مخه ستر پاسوال عبدالرازق خان په همدې ورځو کې شهید شو. د هلمند اوسېدونکي وایي د هغه شهادت نه یوازې د دولت لپاره یوه ستره ضایعه وه، بلکې ټول افغانستان ولسونه په ویر او د هغه تشه نه جبرانېدونکي وبلل. ځایي اوسېدونکي وایي هغه داسې اتل و چې نه یوازې د جګړې پر ډګر په یوه نومیالي مشهور، بلکې د خلکو سره ناستې پاستې، د ولسونو سره ښو اړیکو او د هغه خندانه چلند د ټول افغانستان د ولس په زړونو کې ځای پیدا کړی و. د پاکستان استخبارات په دې هڅه کوي چې د یو داسې جنرال لپاره دسیسه جوړه کړي چې هم وطن پر ګران دی او هم نه ماتېدونکی دی، چې په دې ترڅ کې شاوخوا 15 بریدونه پر وکړه، چې پر 16 حمله د کندهار ولایت مقام کې په شهادت ورسوه. د روزګان مرستیال والی دغې ولایت کې دولتي روغتیا پالانو ته ګواښ وکړ چې په خپلو چارو کې ژور مثبت بدلون راولي، که نه د جدي غبرګون سره به مخ سي. هغه وایي ګڼو خلکو په دولتي روغتونونو کې د ډاکټرانو لخوا د ناسم چلند او د ګڼو نورو ستونزو له امله شکایت ورته کړی. سید محمد سعادت ناصری نن د یو شمیر نورو مسؤلینو سره ولایتي روغتون ته تاک پر مهال دلته له رسنیو سره د شته ستونزو یادونه وکړه. نور حال د اجمل مثال په چمتو سپی راپور کې. د روزګان مرستیال والی او یو شمیر نور دولتي مسؤلین نن ولایتي روغتون ته ولاړل او هلته یې د خلکو هغه شکایتونه وارزوله چې دغلته د شته روغتیا پالانو له امله یې ولایتي ادارې ته کړې وه. مرستیال والی سید سادات ناصری وایي داسې شواهد په لاس کې لري چې په دولتي روغتونونو کې ډاکتران ناروغانو ته پر وخت مراجعه نه کوي او ورسره بد چلند کوي.
ناصر وای د جټول ستونزو د لمنځه وړلو لپاره د ولایتي روغتون له پرسونل او مسلمانو سره جدي خبرې وکړلې او ګواښ یې ورته وکړ که په نږدې ورځو کې مثبت بدلون رانشي نو قانوني چلند به ورسره وکړي. د روزګان د عامې روغتیا رئیس ډاکټر خان اغا میخیل هم په ولایتي او یو شمېر نورو دولتي روغتونونو کې ګڼې ستونزې مني خو وایي چې د حل لپاره یې د اړوندو مسلمانو او روغتیا پالانو سره خبرې کړې دي. میگیریم 100% شما برای مردم روزگان اطمینان میدیم که ما اون چی که در توان ما هست یکی از وظایف ما هست که باید ما رسیدگی کنیم در کار و ببینیم مشکلات مردم در چی جای مشکل داره. مردم زه هم خبر سویم چه دستی و عمل سوی در پرون ما دبلیو فی هم کاران هل تراغلی و ولایتي روغتون ته راغلي ناروغان هم د هغوی پر وړاندې لږ شته ستونزه یادونه کوي. چې په خانین ته چې راغلم ډاکټران پوښتنه له ولاکه روانې نو خدای سپرو بجو مریض بستر پر پوښتنه خپر وکړي نو بالاکه د ورځ بری کي زه درته پر ویت یم پلایم شپنځلې سړی راسره راغلی اوم چې راسره پښې نیول بلار د مې دا دی چې شر به زکه ژوند مسه په کمربند کې وشته دی په لزرې وشته دی په دا لکه وشته دی د دې ته مرا وسل دی پلان درمخه بستر کړو اوس مې ته بوي دا زخمونه ویني کې دی بیا خاصه ګنده سوي دا په لکه خاصه دا غي پاته دی اوس دوه نیم ساعت کې شنه چې مته دا کار ساته نه سم دی نه مال مې چې هر زخمې مې په تکلیف دی او بیا مې کمربند ته شو کوم. ترجمانی هم دغلته پر روغتیا پالانو ګڼې نیوکې سوي دي چې له ناروغانو سره ناسم چلند کوي او مسؤلینو هم د حل ژمنې کړې دي خو تر اوسه نه دي عملي سوي. خبرمنو لیدونکو د خبري مجلې په دې برخه کې راځو د هوا حالاتو ته. په مکې د شنبې د ورځې د هوا حالات ته کندهار اسمان مرد د تودوخې لوړه درجه 9 ټیټه نښه. هلمند اسمان مرد د تودوخې لوړه درجه 11 ټیټه 12. اروزګان اسمان زرګرز د تودوخې لوړه درجه 6 ټیټه 15. زابل اسمان زرګرز د تودوخې لوړه درجه 6 ټیټه 16. کابل اسمان زرګرز د تودوخې لوړه درجه 21 ټیټه 9. ننګرهار اسمان زرګرزه تودوخې لوړه درجه 25 ټیټه 14. هرات اسمان زرګرزه تودوخې لوړه درجه 25 ټیټه 8. او مزار شریف اسمان زرګرزه تودوخې لوړه درجه 25 ټیټه 14. ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو خبرې مجله مو هم پر همدې ځای پای ته رسېږي. ته ملتیا مننه کوم. پاته وخت مو نیکمرغه.